کور مخې ته مو ګند پروت وي خپه پې واړو کور ته دننه شو ګند په ځای پرېږدو په همدا صورتحال زمونږ د اوسني ژوند دی په پېښور ښار کې انساني ژوند په خطره کې دی Air Quality Index په خپل ویبسایټ کې نننې اوسنۍ تازه صورتحال ښایي چې موجوده وخت پېښور ښار د انسان لپاره انتهایی زیات خطرناک دی کم انټرنیشنل ګایډلاینز چې د ماحول لپاره وضع کړی شوي دي د هغې نه لس چنده سیوا د پېښور فضا آلوده ده پېښور کې فضایي آلودګي دې حال ته رسېدلې ده چې په ویبسایټ باندې د ماسک ریکمنډیشن ورکوي چې بغیر د ماسک نه په پېښور ښار کې ونه ګرځئ دا دومره پورې خطرناک صورتحال دی زه د ځان سره N95 ماسک خامخا ګرځومه عام ماسک زه استعمالومه هم نه ځکه چې دا کوم حالات جوړ دي او دا کوم لوګي ګاډي پرېږدي که د سکول ګاډي دي که بیا ریکشې دي او که ګاډي دي کم خطرناک لوګي چې پرېږدي هغې زمونږ دغه غیر چاپیر ماحول انتهایی زیات متاثره کړی دی خو د دې ماحول د بچ کولو دپاره په خیبر پښتونخوا کې یوه محکمه ده هغې ته وایي انوایرمنټل پروټیکشن ایجنسی خیبر پښتونخوا هغې تر اوسه پورې داسې قوانین وضع نه کړی شو چې په هغې کې که څوک ماحول ته نقصان رسوي چې هغه ته سخته نه سخته سزا ورکړی شي او ماحول دغه شانتې د انساني ژوند لپاره محفوظ جوړ کړی شي محفوظ پاتې کړی شي موجوده وخت زه چې کله په ښار کې سفر کوم او دا لوګي او دا ماحولیتي آلودګي ګورم دا فضایي آلودګي ګورم دا نویز پلوشن ګورم نو د هغې په رڼا کې ما لږ بیا تحقیق وکړو چې ژوند خو کوو بیماری ګو ډېر لنګس ته مو نقصان رسیږي ذهني ټینشن مو سیوا دی نو دا وجه څه ده نو د هغې چې کله وجوهات معلوم شو نو هغه همدغه دي چې پنګ پونګ سیوا دی چنګ چونګ سیوا دی شور سیوا دی دا زمونږ مینټل هیلت متاثره کوي فضایي آلودګي ده دا زمونږ صحت متاثره کوي مونږ هسپتالونو ته منډې خووښو خو د دغه مسلې چې کومه جرړه ده د هغې د سمولو دپاره مونږ هیڅ قسمه څه عملیات دا عملي نه کړی شو اذان کیږي لږه شانتې دمه پکې اخلم د انوایرمنټل پروټیکشن ایجنسی خیبر پښتونخوا په ذمه دا دي چې کوم ګاډي زیات لوګي پرېږدي چې د دې څه طریقې کار را جوړ کړي او جرمانی عملي کړي دغه شانتې د ماحول د ښه کولو دپاره د بوټو په کرونده باندې زیات فوکس ورکړي او عام ولس ته په دغه اړه باندې بار بار پوهاوی ورکړي خو په ښکاره باندې په ګراوند باندې هیڅ څه هم نه ښکاري بلکې زه دا باوري یم چې ډیرو کتونکو ته به انوایرمنټل پروټیکشن ایجنسی دغه نامه نه وي وي هغوی ته به دا پته هم نه وي چې دغه شانتې یو یونټ موجود شته او هغه د خزانې نه ښه ټیک ټاک درنې تنخواګانې ترلاسه کوي مونږ ورسره ایز ولنټیر کار کولو ته تیار یو چې راځئ په شریکه ډول د دې ټولنې د بقا دپاره مونږ او تاسو کار وکړو خو کیدای شي چې ډیرو کتونکو ته ډیرو ملګرو ته زما دا خبرې هم هسې بس کاري چې لکه داسې خبره شوله چې اوس به د لوګي او د شور د بچ کولو دپاره کار کیږي نو زما زړه ته نږدې ملګرو که دا ټولنه وي نو مونږ به یو که دا ټولنه محفوظ وي مونږ او تاسو به یو که دا ټولنه د صحت لپاره صحت بخښه وي مونږ او تاسو به یو بیا به د ترقۍ کارونه کوو بیا به نور مسایلو ته مونږ پام هم کوو خو موجوده وخت که مونږ ژوند په داسې ماحول کې تیرو نو مونږ ګورئ یاد وساتئ مونږ کله هم مخ په وړاندې نه شو تللی ځکه چې زمونږ مینټل هیلت متاثره دی زمون خپل ځاني صحت متاثره دی نو چې زه نه جوړه یم زه به څه ښه فکر وکړم زه به څه ښه خوب وکړم او زه به څه ښه کار وکړم نو دلته کې ښار یې ناپورسان دی او په دغه ښار کې لوګي چې چا څنګه پرېښودو آزاد دی که کارخانو اړخ ته لاړ شئ که داسې ورسک روډ اړخ ته لاړ شئ که داسې کواډ روډ اړخ ته لاړ شئ کارخانې بیز بسیاره ماحولیاتو ته د نقصان رسولو دپاره هر تن خپله
برخه آغا ادا کړی دا تر سره کړی دا خو د ماحول د بچ کولو دپاره چا هم څه ونه کړل. نو که زما په دغه خبرو باندې انوایرمنټل پروټیکشن یونټ لږ شانتي هم غور وکړي نو زه ورسره هر قسمه مرستې ته تیار یم. ویډیا یو روپۍ هم مراکوی او دغه شانتي د دې ټولنې د بقا دپاره زه د ځان سره نور ملګري هم راپاسولی شم. خو خدای ته وګورئ څه وکړئ. ډېره زیاته مینه او احترام. والسلام.